ولسمشر باید د زورواکۍ پر وړاندې جدي شي. په تېرو نه اعلان شوي ولسمشریزو ټاکنو کې د ولسمشر محمد اشرف غنی ټاکنیز شعار ډېر عالي و. ولسمشر په ټاکنیزو شعارونو کې ویلي وو د زورواکۍ ریښې بر ختموم، حساب غواړم او حساب ورکوم. له لومړي شعاره یې تفسیر دا ډول کېږي چې و ښاغلی غنی به له هېڅ زورواکۍ سره سازش او معامله نه کوي او اساسي قانون د زد شوي صلاحیتونو او مسؤلیتونو سره به سم مخته ځي. بل لور ته د ولسمشریزو ټاکنو لومړۍ او نهایي نتایج لا تر اوسه د ټاکنو خپلواک کمیسیون نه دي اعلان کړي، اما د هېواد چارې هماغه ډول ولسمشر غنی سره په واک کې دي. د ملت هیله او غوښتنه دا ده چې ولسمشر دې له زورواکو، غلو، مبسیدو او جنګسالارانو سره معامله او سازش نه کوي، بلکې له بریاوو وروسته دې واحد نظام او واحد حکومت رامنځته کړي او د 2014 میلادي کال تېروتنه او هغه ډول سیاسي توافق سازش دي نه کوي. موږ وکتل په تېره 15 کلنه دوره کې ولسمشر غنی ډېرې تېروتنې وکړې. لومړی د ونډو په اساس یو سهامي حکومت رامنځته کړ چې خپل همدا د حکومت شریک د ډېرو ملي مسایلو پر خلاف ولاړ وو، چې ښه مثال یې د برېښنایي تذکرو نه اخیستل، د سولې په مشورتي ناستو کې نه ګډون او همداشان د حکومت یو قوي مخالف وو. بل لور ته د زورواکو سره یې بیا خبرې اترې بي چې ولسمشر د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال له یو شمېر جنګسالارانو سره ناستې وکړې چې ډېری ورته د نیوکو ګوته ونیوله. خبره دا ده چې ولسمشر نه باید د زورواکو سره نرم چلند وکړي، بلکې پر وړاندې جدي چلند باید وکړي. ملت دا غواړي چې زورواکي مهار شي، له غاصبونو غصب شوي ځمکې راوګرځول شي. ویل کېږي تېره ورځ ملي ځواکونو سره یو زورواکي سنګر نیولی و. حکومت ته پکار دی چې خپل شعار تر عمله ورسوي او تېرې کیسې بیا تکرار نه شي. په تېر کې لومړی معاون په اخلاقي فساد تورن و، اما دوسیه تر اوسه په څارنوالۍ کې تړلې پرته ده. همدا لامل دی چې زورواکو ته یو ډول جرأت په لاس ورکول کېږي او د ملت او حکومت پر وړاندې همدغه ډلې یو لوی سرخوږی وي.